د ګیلمن وزیر جنازه د تیر جمعې په ورځ وزیرستان کې و چې لسکونه زره کسان پکې راټولو، خو پرون او نن د نړۍ په ګڼو وطنونو کې خورو افغانانو د هغه غیبانه جنازه کړي او وزیر د لر او بر وطن هغه څیره وبلله چې د افغانیت او پښتانه قام د بیدارۍ په چغه کې نوې ساور پوکړي. لا خو میارته تنه واړه دشمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي. ګیلمن د پښتون ژغورنې غورځنګ د سر په سړو کې و چې دغه حرکت د سرلارو په ټکو د پاکستاني ریاست نه د زرګونو تری تمشو پښتنو د تپوس په پښتون میشتو سیمو کې د پوځیانو د خپل سرو عملیاتو د بندېدو او په خپلو وسایلو د قابض کېدو په هدف جوړ شوی و چې لر او بر یو افغاني مهمه ناره ګڼلی شي. دا د امریکا په اوهایو ایالت کې میشت افغانان دي چې پرون یې د ګیلمن وزیر غیبانه جنازه کړي او هغه یې د لوی افغانستان یو مبارز بللی دی. په کالیفورنیا ایالت کې سلګونو افغانانو د وزیر غیبانه جنازه کړي. احساس عالی و آزادی خواهی ګیلمن وزیر بود که استکبار استعمار آیسای پاکستان اجازه نداد که دیگر زندگی کنه. هیچ وقت استعمار به آزادی خواه اجازه نمیده. ګیلمن دغه بیرغ قربانی دی، ګیلمن د لوی افغانستان قربانی دی، ګیلمن د بشری حقوقو قربانی دی، ګیلمن د عدالت لپاره غږ پورته کړی و، د اخوت لپاره غږ پورته کړی و، د یو مظلوم افغان لپاره غږ پورته کړی و. خو د پاکستان حکومت تر اوسه د ګیلمن د وژنې په اړه کوم غوڅ غبرګون نه دی ښودلی. که څه هم د افغانستان په ګڼو سیمو کې د جمعې په ورځ د ګیلمن وزیر د غیبانه جنازې اعلانونه شوي وو، خو د طالبانو حکومت په ګڼو سیمو کې خلک جنازې ته پرې نه ښودل او یوازې د کابل په عیدګاه کې جنازه وشوه. خو د ځایي خلکو په ټکو چې طالبان واغه مهال ډزې وکړې او ځینې خلک یې په کنداغونو ووهل. طالبانو په رسمي ډول د ډزو او خلکو د ډبولو په اړه څه نه دي ویلي. په کاناډا، جرمني، فرانسا، لندن او ګڼو نورو هیوادونو کې د ګیلمن وزیر غیبانه جنازه شوي او هغه د ملي شهید په نوم نومولی دی. زبیح الله غازی، آشنا تلویزیون.